مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبوي سيرة سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين. په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم ورنو مجد هغ حالات بيان أول چه تدغ وقتوكي عمر بن العاص چه پر هغ خبل عقيدة ده شرك و غشته چې حبشه ته د تجارت لپاره ولاړ سي. نو یې د چرمي شیانو څخه جوړې سوې هدیې او تحفې د حبشې د پاچا نجاشي دپاره ورسره واخیستې. په دغه وختو کې بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه و حبشې ته ولېږي، چې ام حبیبه د ابو سفیان لور و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په نکاح کې. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها چ مسلمانه و او پلاری ابو سفیان د کوپر رئیس او د مکه مکرمه مشر و. دغه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د خپل میړه عبید الله ابن جحش او نور مسلمانانو سره حبشه ته په هجرت تللی و، او عبید الله ابن جحش هلته په حبشه کې مرس. یا په بل روایت کې وایي چې عبید الله ابن جحش اسلام پریښاوه او نصرانی سو. څرنګه چې ښځه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها مسلمانه وه، نو یې دا پریښو. په هر حال، یا یې میړه مړ سو یا نصرانی سو، او ام حبیبه رضی الله تعالی عنها یوازې پاتې سوه. د هجرت په حال کې د بل په وطن کې میړه او سرپرست نه لري. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دوه سبب غوښته چې دا په نکاح کې. یو دا چې د دغه نکاح په سبب ابو سفیان د دې پلار چې د قریشو مشر دی ممکن و اسلام ته تشویق سي، او بل دا چې دغه مسلمانه ښځه په حبشه کې به سرپرسته نه سي پات. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه عمر ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه حبشه ته ولېږي، چې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په نکاح کې. نو عمر ابن امیه او عمر ابن العاص دواړه په یو وخت کې حبشه ته ورسېده. عمر ابن العاص چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قاصد په حبشه کې ولیدی، نو یې په زړه کې دا فکر پیدا سو چې عمر ابن امیه رضی الله تعالی عنه اسیر ونیسي او مکه مکرمه ته ورسره بوزي. کم وخت چې عمر ابن العاص د هدیو او تحفو سره د نجاشي و مجلس ته ورغلی، نو یې نجاشي ته وویل چې دغه عمر ابن امیه ما ته را تسلیم کړه چې مکه ته را سره بوزم. نجاشي په قهر ورته وویل، ته غواړې چې د هغه چا قاصد په لاس درکم چې و هغه ته ناموس اکبر راځي، یعنی جبريل عليه السلام ورته راځي؟ عمرو بن العاص چې مشرک وو او د آسماني ادیانو معلوم